السلام علیکم فرینډز، امید لرم در به چې ښه به خوشحاله به یې. نننۍ ویډیو زموږ چې کومه ده نو د دې باره کې د واتساپ باره کې د مطلب انلیمیټډ اکاونټ څنګه جوړو د واتساپ. د هغې لپاره به موږ له دا اپلیکیشنز پکار یو. لومړنی چې کوم دی ټیکس ناو به موږ انسټال کړو، دې کې موږ ساین اپ شو جیمیل باندې وغیره په هر څه باندې فیسبوک باندې. او د هغې نه بعد دا دوه اپلیکیشن چې کوم دي دا ورچوال سپیس نه دا به تاسو د پلی سټور نه ډاونلوډ کوئ. پلی سټور نه به څنګه ډاونلوډ کوئ راځئ چې وګورو. ور پلی سټور ته به راشئ، دې پلی سټور کې به ولیکئ ورچوال سپیس چې کله تاسو ولیکئ دا دوه اپلیکیشن دا څه راغلی دی پیرلیل سپیس ملټي اکاونټس. دا چې کوم دی نو دا بیټچون سټ سپورټ دا بالکل د دې اپلیکیشن ملګری دی، دا هم ورسره انسټال کړئ. صحیح ده. ښه چې کله تاسو دا وکړئ نو تاسو به بیا راشئ یا دغه ته تاسو به راشئ اپلیکیشن ته به راشئ. صحیح ده. د دې نه بعد به دې ځای کې چې کوم دا واتساپ دي نو دې کې به تاسو چې کوم واتساپ ایډ کول غواړئ نو تاسو دلته نه راشئ ایډ ایپ به وهئ. مطلب زه اوس دا واتساپ چې کوم دی دا یو واتساپ چې کوم دی دې کې زه ځان له سیټینګ کوم، مطلب اکاونټ پکې جوړوم د مرګي په نمبر باندې دا به زه دلته راولم. ټیک ده. دا ما دې ځای کې ایډ کړو نو دا واتساپ چې کوم دی دا به زه دلته نه اوپن کړم، کنټینیو به کړم. دلته کې اوس ما سره چې کوم نمبر دی نو ما سره د کینیډا نمبر دی، دا به شي کینیډا نمبر دی. نو زه په دې نمبر باندې اکاونټ جوړ غواړم نو ما سره نمبر چې کوم دی نو دلته کې کله چې تاسو د ټیکس ناو انسټال کړئ دا ټیکس ناو دغه لینک به زه په ډسکرپشن کې درکوم، ځکه دلته نه دا کې پته چې د پلی سټور نه دا انسټال کړئ نو دې کې به نمبر یې نه ځکه چې دې کې موږ انلیمیټډ نمبر پیسټ کړي دي. ٹھیک ده. دا به تاسو زما د ډسکرپشن نه ډاونلوډ کړئ. ٹھیک ده. او انسټال به اوس دا نمبر په دې نمبر باندې زه واتساپ جوړول غواړم ځکه چې دا نمبر چې کوم دی نه دا د کینیډا یو نمبر دی. ٹھیک ده. دا کاپي شو دا نمبر. ٹھیک ده. دا به مینیمایز کړي، بیا به راشي خپل واتساپ ته نمبر ور پیسټ کړي دلته نیکسټ پکې. دا اوس په دې نمبر باندې واتساپ شته. دا به اوس دې مونږ ته اس ایم اس رالیږي، مطلب اس ایم اس په څنګه راځي نو مطلب زه غواړم چې دې ما ته کال وکړي او کال چې کوم دی نو مونږ ته به اوس محصره د دې ټیکس ناو طرف نه کال په خپله راځي. دا دی ستاسو وړاندې د کال انسر به وګورم. لیږي نو د دې نه بعد چې کله تاسو دا واتساپ دغه شي مطلب جوړ شي نو د دې نه بعد ډایرکټ دا اپ ختمیږي. نو د دې نه بعد بیا تاسو دا اپ راوړئ په دوباره باندې او تاسو چې کله خپل واتساپ آن کوئ نو تاسو به دې اپلیکیشن ته راځئ او د دلته نه به تاسو چې کوم دی نو خپل واتساپ آن کوئ. نو چې کوم دی نو موږ دې واتساپ کې سیټینګ کړی دی دا یو واتساپ کې دا به کلیک وکړو او دا چې کوم دی اوس به زموږ واتساپ کولاو شي. ټیک شو. دا چې کوم دی نو په نه کې د ملشه دا زموږ واتساپ اوس جوړ شو. نو بس دا طریقه وه او ودرېږه نمبر درته ښوم چې موږ په کوم نمبر باندې واتساپ جوړ کړو. یې دا یې واله دا دې دې نمبر ته وګورئ. په دې نمبر باندې موږ واتساپ جوړ کړو 705-399-37. ٹھیک شولو. او دې ځای کې دې نمبر ته وګورئ ټیکس ته 705-399-37. دا چې کوم په دې نمبر باندې واتساپ جوړ کړو. دوستانو دا طریقه کوم خوښوي نو چینل کو سبسکرایب کړئ. تاسو خپله خوښه ده نو دا طریقه ډېره اسانه طریقه ده. صحیح ده. په دې چل باندې تاسو انلیمیټډ اکاونټ جوړولی شئ. مطلب دا نمبر د چا نه وي خوښ هغه وي چې زه دا نمبر بدلول غواړم. دا ډېره اسانه طریقه ده. سیټینګ به ووهئ. سیټینګ ته چې کله راشئ نو اکاونټ ته به راشئ. اکاونټ ته به راشئ نو لږ بره کې اوس مطلب دا نمبر دی دا نمبر چا نه وي دا نمبر به سمپلی کلیک کړئ او دا ریلیز نمبر چې ووهئ نو تاسو ته به نور نمبر راشي او نمبر به تاسو د هلته نه چینج کړئ. ټیک ده. دا طریقه به ډېره اسانه طریقه ده او انلیمیټډ اکاونټ تاسو په دې باندې جوړولی شئ.
نو دوستانو ماته اجازت راکړئ او که ویډیو مو خوښه شوه نو چینل سبسکرایب کړئ او نورو نیکسټ ویډیوز دپاره او بس اجازت غواړم د الله په امان.